د ګړیوم په خو لوست خلق مشرونه ځوانونه د زړه د تل نه درته سلام یایو چې په دم را ساخ په دم را ټیپک په دم را چیکپوس چیکپوس وطن شي تاسو جامه استای او د خپل تر ساره د خپل ځوانونه او د خپل مشرونه پنانګ باندې جامه استای اپ پرنده وی سلام دی په تود باندې ملګریه ملګریه چې دا کیم تاسو ویلوړ دی دنه دیکشنه کای ویلوړ وستای دغه د آسیایي د پر د ژبې د تیر مخوله چې را دا خال داریږي خپل ځاغ نشی کولای او میز دا ورته یای چې ته چې د پنجاب نه روغلای چې نه د ژبې پاتا لګی نه د کوم پاتا لګی زاد د خپل کوم د تر ساره او د بچونه په سر سره جمع هيا او د دې تو ګلیو ختم شي او د دې تو جلیل او په میز ډاک شي خو آئینی قانوني غشتنه مو ته آئین رو کړای دی حق چې د تو نو ز خپل حق غوړو شپ نره وې غوړو پسرا ورز وې غوړو په دا کته میز چیل ته چا ودرته یې ساتای کپ ګلیم ولې ورز چې کیما پیراوی آکا په ټیپک شه پیراو مړې ژو آکا درته په بیموري لیکلې وا آکا په اکسیډنٹ لیکلې وا مارګ میز منلای دی دای ازرائیل نه دی د د مارګ نه مشتیر نه لري ملګری زنه خال بیاي چې توس چې د فوج ته ورځه زستای دا سخت خبره ورته کستای لکه چې توس ملاوی استای نسیم ویلنه اته و زخات می زرته کی چې دا می سوري آی دا په دش می نوټ کړی دی دا د کړی دی چې کیم سړای جرم وکو کیم سړای غلا وکو غلا پر جواد شي بیا د شار مستار نشي چګولای که زیاړه ورکه که ترخه کی ساور کی بیا سر نشي چګولای چې دا میز دته ورځهږي چې دا میز دته ورلګیایي دا هر څه د کړي دي او دا میز په ثبوت کړي دي چیر چیر ملګری ډېر مخښه نه دی میز کوشش کړو شپې ژوره زه ګاډیوم ته روغلی یم شپې ژوره په دغرو تاکشي د میش ټیم هم ختمیږي امیر د خپل غریبات چې سره واستوي آ پیسې هلګوي او په دا سخت الات روسي و دغه د پار چیکپوس میش ته دمکې هرو کوي خو میز ورته یایي چې د میش نر هیڅ مقصد نشته خو میزو د خپل پیغام دغ عجز کوم ته رسوي چې د په غره شې پرېتی د په لرې علاقه شې پرېتی چې دا ته میز اویایي چې د تو حق چې کیم دی ته په دا طریقه غوښتی شي ملګری ټول پښتین کوم خاص کر بیا روشه دا بیل ته په دغ ځي شي چې میز توس نه په اتفاقه دلی یا مو نه سرکشن استلی واجه څه وه واجه دا وه چې په یوه کلي شو بام خلو شو بیا وه بل کلی غلی و چې په پلونی دو په مونږ نشته بس خیر دی دا د ورسره تام لري داس وه یغن آباد یو قوم بچ شوی دی په هر قوم په خپل خپل ټیم باندې مسلارو غلی هدو او نقصان یې هغه قوم ته رسېدلی دی په 24 تاریخ چې کله هم د مدیخله د شمیرې په منځ کې بم خلوص شو زه په 29 تاریخ په تحصیل د داخل شه د میش پروګرام وو خو سوشل میډیا باندې مې صرف یو پوسټ لیدلی دی چې په ګاډیوم شه په خل ظلم شوی دی زه په 29 تاریخ د شپې رسېدلی یم او یخ چیکپوس نه فوجونو مو ته رولوېدلی دي او چې په کومه طریقه باندې دغه د مو چیکینګ کړی دی انا مونا چیکینګ دی و دهشتګرد هنه شي خو میز د په چیکینګ خوښیږي
چیکینگ د د فرض دی چې سنه منه یې دای کو میش په دا سپینه جمعه شره وتلی میش چې د د په سوړ دی وغستېدو د د وطن پره سبق ویلی دی میش الحمدلله د د ډګرې وخستې دی چې سابو شو میش دغه خلک سره نستای وکړو چې کیم یې ولې ترلې دی په واپسي شه چې میش وړې دی په چیکتوز د دریاویانه وکیږو خو چې کله پاته ورته ولګېده چې دا هغه خلک دی چې زه خپله بدماشي نشم پټولی او دنیا ته مې جوتوي پنه بعد یې د میجر ډېره د شرم خبره دو چې د ده عام میجر چې دای زون ته افسر یایي او د پلور په مخ شه د ده په بچي ظلم کو قانون دته اجازات ورده چې پلور یې ویلوړ دی او یو د شپږم کلاس سټوډنټ چې نه آیین اجازات ورکوي نه قانون اجازات ورکوي دای په یخ ظلم کو نو په غټ نه غر دهشتګر دا میجر دی اول ملګری یې دا یایي چې بام خلو شو فوجي مړ شو دا فوجي څوک دی دا فوجي د مو د ملک بچای دی دا فوجي خیر و میر لري په دغه فوجي د مو زړه بد دی خو دای د فوجي بدل د چانه وخلي دای د فوجي بدل دغه سپین ږیری دغه عوام نه وخلي ویلا وخلي په دای وخلي چې په دا خل ظلم وکړه چې ټیپک وخلي دغه نه دهشتګر جوړ شي نو دهشتګردي د ده په راګي راشه دو ملګری ضرب عذاب لګیا و په 14 جون باندې په 2014 شې ټول وزیرستان یې ویستو ګریوم یې د طالبونو د پوره اډه وګرځوله ګریوم د طالبونو د پوره د اډه وګرځوله دلته اول 17 سین یونټه وه طالب خپل پتلو په ګرځېده وو نو چې د دا وطن د نخلی کو وو دلته خو د خلته تکلیف ورکو بل بچه سره او ښځینه مړېدلې ډاکټر ته ونه شول تلی خوروک چوک ته او سامان نه ورته رسېدو عوام ته خو د تکلیف ورکړی وو خو طالب ته تا د علاقه پرېښې وه چې زه چې پاکیم وطن شې اپریشن که پاو 33 ارب ډالر وخله توس بېغامه په شک ټي په ګاډیو کښې خپل مرکزي نه چلاوې ملګری دغه طالب بیا د دغه وطن نه په ټول نارت وزیرستان شي ټول نارت وزیرستان ته کونج کونج ته ورسېدو څومره خلک یې نه کمړ چېرته د یو طالب نیولی دی چېرته په د دومره چې د 33 ارب ډالر یې وخستې دي مو ته یو کمانډر وښایې چې د په ضربې عذاب شه مړ وي خو دا اپریشن یا کمباله د بزوره د شیرک شوی دی غلا کړی دی غلا ته روغلی و ملګری دا څرنګه خبره دو چې طالب مقصدان شي تمبه در وګربوي سارا د ټیپک لاس دوه لس کسون ډېر شي چې مو ته چای و ماړې روکا او دای شرمېدلی په دا ټول غرینه دای نوستای دای شرمېدلی یې دومره څه نه ورته یایي چې کله د تو کر ته ورسي چې ګایز شي تو ته روشي چې ربرې خو د طالب ته چای وماړې ورکړې دو نو چې د تو د کیلې نه رولویږي چوړی پالوش شوي د چای د مړې په نوم یې خلک الول کو تو یې د یخ پښتنه نه دو کړې شرمېدلیا تو چې د میش خوانګ یې مانګ یې د اپریشن په نوم بې عزته کړې دي نو دا طالب بیا د کیمه ناروغی خو دا طالب دا د طالب پیداوار دا د ده کرنل امام یایي چې مو جوړ کړی دی دا د ده جنرل مشرف یایي چې طالب مو جوړ کړی دی دا د ده موجوده عمران خان یایي چې طالب مو جوړ کړی دی دا د ده عبدالقادر بلوچ یایي چې طالب مو جوړ کړی دی په طالب باندې زه خپلې چارې کو
میز دا درته یایي چې کاتالب کلا ته بیایې که اسلام آباد ته بیایې د میز د خورې نه لره که په تو دا طالب نرزه دا عوام نه ده عزته کوه. که ته و طالب سره مړاوېستی که سره بچکاوېستی که تنخې سره لګاوېستی خو د مو دا غریب عوام نره معاف کا یا دغه مزدیره صدو ملګری یې چې دا دای روغلی دی څه شي ته روغلی دی چې دا دای روغلی دی په پنجاب شاهي والوشو زینه وي د تو غرینه قبضه کړي دي یا تو ګیس پټرول ډیزل ته روغلی دی دا نه دی د تو په امن تړلی کنی دولته په سره ورځ باندې مولا خان یې مړ کړو دا د جاسوسو دا د شهیدو دا نو مینه د میش ته روکړی دي په دا وکارې میش کلیر یي میش د تي دا شهادت دا دهشتګردي او دا جاسوسي دا وکارې د نره نه مانی دا دلته د میش بل ملک موسم و هغه دغده وویشتو او کسون داس درې میدای ډاز نه پکو پا خو چېرته د زړه نه دی خوړلی اوسه پرې چې دا دومره خلک رول شو نه میش خو پترای ولیدو ملګری دا پالیسی بیا د لګیا کړېدو دغه وخت یو علاج دی علاج یې څه دی چې چېرته څه شي که مشر دی که زوون دی که زیړ دی که ژړی دی په نره ورو وځې څه وکړې د ټیپک د باروت د میزایل خواند موتو ولیدو چې تر ساره د بې عزته شوه کر د ړنګ شو بزور د ړنګ شو خالته جل ته لوړو میز یې توس فلسفه د ټیپک نه دو میز یې توس فلسفه د ملک خلاف چاره نه دو د میز یې توس فلسفه د دهشتګرد حمایت نه دی میز یې توس فلسفه عیني او قانوني دو عیني او قانوني دلته اف سی آر نشته د دا خلک ویله ووایه ویله یې ټوټل ونیو یا د دا ایم آی یا د دا ایسای دا څه شی کو چې طالب نشي عملولی چې دنه بام شخوي او بیا په عوام باندې ظلم کو نو دوی د دمره ستر پرسنټ بجټ چې په استعمالوي نو چې دای د وطن دفاع نشي کړلی د تیر مخ ته لره کو دی مشپله دفاع کوي دای په کوم قانون شي کرته به خپلې مخې ننوځي د ښځینه اپریشن یا د جرنل منلی دي چې کوم ځي شی اپریشن شي یخځي تو میش ښځینه ورسره لاشي دای څه شی دی چې د مو د چادر جردواري دای بې عزتي کوویلې یا دغه مقصد دا دی چې په دا وطن شده د شتګردي د غس لګیا وي خو میش ورته یایي چې دنیا پېژندلی یې چې دهشتګرد ته یې دهشتګرد ته یې زه د ملک وفادار یو مو د پاکستان ملک د پوره قربانۍ کړې دي مو ته د تو د وفادارۍ سرټیفیکیټ نه دی پچا دلته یا دا جاسوسونو نوست وي یا دا دلولونو نوست وي ویره ده د مو بیان دا ویډیو ویره هغه خبرې چې دا دای کو هغه خبرې چې په داسې وخت شې د ګریوم یا د شکتي په خال د تیرې کړې دي و دا شایي په چا باندې څه ثبوت کړې دي که ثبوت وي دای خو د نمرود غوندې ریمانډ ورکوي خال ته د ده 75 سال کسون نه دي معاف کړي د بوډاګون نه دي معاف کړي د سکول بچون نه دي معاف کړي ملګری دغه علاج څه دی په ګاډیوم شې د شناختي کارډ نه علاوه په شناختي کارډ تو څومره پیسې پرې کاوېستی د زره نه ونڅه دوه نیمې زره پرې توس په یوه شناختي کارډ ریپې ورکاوېستی یې شناختي کارډ نه علاوه د میشته سر وکړی دي دولته څه شته سر وکړی دي که سکول مو جوړ دی
کاسپتال مو جوړ دی ا مو په خپل ری په کړی دی نو په دغه پرېږده چې دای میشته سروکو ایغه په خلاف چې اسن نه روکوي هم چې د عام میز غریبات ژوند تروي دا په د باد لګي ملګری په د باندې د میز یې توس د سپین د پښتنې مخې را باد لګي په د باندې د میز د پګړې باد لګي په د باندې د میز د پیوزې نوست ویلوړ باد لګي ځکه چې د وطن د سنه ډاک دی دای بیا ډارېږي چې په دغه وطن تاریخي خلک تېر دی اجي میرزلی خان تېر دی نر د میز ډېر بزرګون خل تېر دی دای ډارېږي چې که دغه کوم یو ور ږغ وکړو بیا د موچې د کیم کاروبار دی چې د 75,000 کسونو مې شهیدون کړي دي دا د امریکې دا د دهشتګردۍ په نوم یې چې کیم جنګ کړی دی بیا زده کاروبار نشه کړلی ملګری دا د طالب په جنګ شي دا د دهشتګردۍ په جنګ شي دته سمره پیدا دو یو کرنل وکسې سمره سمره بنګلې جوړې کړې چا په سر تو د کر د ړنګولې یا تو په بېعزته کول یا تو په نیول یا تو په مړول یې دا بنګلې جوړې کړې دي ملګری چې کله بې امني وي دته پشه خیر وي ویلې خیر وي دلته کاروبار نشي دلته تعلیم نشي دلته صحت سهولت نه وي چې کله ته بې تعلیمه وې بېودې وایي ترایي هم او اکثرو په تو باندې پردی ډبټکو چې ټیپک وخلا نن دغ دي شي بیا جنګ وکړه بیا جنګ وکړه بیا وکړه خو که تعلیم ودرشي که د تو بچی یا زی تعلیم کړی و نو بیا ته دته ویلی شي چې او چوکی دور ماما دا د ټیپکو دا د جنګ ډبټي د تو دو ملګری چې په کر دننه د شپې سړی مړ شي چې په کر دننه د شپې سړی مړ شي او سړی یې جواد نشي نامعلوم مړ شي دغه قانون دای آیین دای چې دغه قاتل حکومت دغه قاتل حکومت ویلې چې دفاع ته دای روغلی دی دته زه ټیکس ورکوم چې د دربلای وخلستی چې بوټ وخلستی چې کپڑا وخلستی په داسې د تو نه ټیکس کټ کیږي څه پېشي دای ایټم پې جوړاوي دای برګا وردی پې وغندي دای ټینک شراوي خو ډېره د شرم خبره دو چې دای خو دفاع نه کو دلته د عوامې د عزت ختمولی او د عوامې د سرمنې د وکشلی پوره روغلی دی ملګری اکثر توسو کتلی وي چې دفاع وجه فوج څه شی دی فوج یوه اداره دو بدسایی نه دو فوج فوج اداره دو دغه فوج ته آیین داسې آیي چې موجوده کرنل ته و د علاقې ایسیچو آرډر ورکوي خدای روډ دای جوړوي شدی حالی نه دته دي ټیکسی نه دای وخلي وزیر اعظم دای کی زوی بلور بدلاوی د ملک د یرغمل کړی دی آئین د مت کړی دی خو انشاءالله چې د توس دا اتفاق وي چې د توس دا ننګ وي او چې توس د خپلې بل بچې د ځوانونو د مشرونو په غام جوړستی او داس روزستی دا په دوا سره درته یایو چې دایو دا هر څه مني آئینو مني دغ ظلم نو دای لوس وخلي خو که توس غلی وستای چې یاره نن په پلونی کلی دو نن په پلونی کلی دو ملګری بیا دای په دخشی خواشتای بیا دای په دخشی پیږي چې دولته زه ګیم کړلی شم دولته د وال تریل د ټکاول د تلیبي سیستم چلوای شم د خل ژاغ نه کو دا غلی دی دا نن څومره خلک نوس یستای دا ډیر کم خلک یستای خو د ګلبادر د علیم خان
да се декнур на дарата клип дата нашта. Лакату стенен паджар пачки верта ну се са дана канун голестай. Пада де данан таба до дах карнелу нан хеп на викалай. Виле, че тъп па канун верла гяй. Када на тура халка ти пак вахасти вай. А дата падай хваши ги дата белкул я си перва ханеви. Худа тус чанан паджар пачки верта ну се стай. О да хпал хак за негуле че рукшина. Нан да шарма дай на шертлай. Е да сара и сук нашта. Дай да туя ще на хатикарна по ту гузи. По гер канунине канун на елавате са пър дърку. Я дага вардиша, че кима вардиша да калиди. Я дага варди дай кабел на дай дай ово зидане. Тута дай нуксан на ши дърка валай. Дай ола реки зидане. Тута дай саранге по ким канун дай са пър дърка ви. Че таде кум ха гуле, یا تا دے دشتگر دے کے خبرہ کے یا دتا ویر کے چھتا ماں کا دا ظلم دے پدا بندے شنختی کار خوب پریش دا چھ سکھ سم تکلیف در کری انشاءاللہ و دا در سرکو چھ دا کرنلو میش پا غورا شروع نسی او دے توس مخشو دای جاوب یای دای و توس جاوب در کری دوستا دا دیر بدمشور رولو اولی دی چه خپلا بدماشی پا چک پوسکو اکا سیبا دور دای اکا اول دور دای اکا سپویی دای خو که دای بدماشی کو دا کرنلو دا غوره نروسته دی بدماشی و میش پا دا غو بوسی دای مشر دای ملگریه پا لاهور شه بام خلوشی پا پنجاب شه بام خلوشی چیر تا سکرو یسترای دای چیر تا ده چانا گاڑای متکڑای دای چیر تا ده چا شمسه متکڑیه دی ملگریه دا دے بام خبرے نہ دی دا دے طلبے خبرے نہ دی دختا دے میجے توز دا نسل خوان نور کری دختا دے میجے توز دا ایزاد خوان نور کری یا دا دا غا تیر مخ چے بخی پاتا نہ لگی دا دے میج دا سپین مخیرہ پتا باد لگی ملگر یہ زا دیرے خبرے نہ کا سم پو مطمئنو نسوستائی انشاءاللہ چے دے کوم دے و بچی نوی خواشا چه ده کوم ده یو زون نوی خواشا چه ده کوم ده درساری نوی خواشا آخا براو نمیجمانی و اول گلو ده میش پا زیگر وزی بیاو پا توز بنده وزی